السلام علیکم افغانستان بنډاله نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او کله چې ریپورټونه په پښه کې داسې ازاد دي نو بیا تاسو ته راځي چې ونه غورځېږم نو ځکه زه ډېره په پام را روانه یم. څنګه تاسو خاص دی خدای دې وکړي چې یو ښه ماسخوتنی مو له موږ سره پیل کړی او تاسو دا وایم چې نن زموږ چې څوک میلمنه ده هغه تاسو سره د هغې عکس موږ په سوشل میډیا باندې شریک کړی ده د فیسبوک د لارې او د انسټاګرام چې کوم زموږ اکاونټ ده د بنډار د هغې د لارې کولی شي چې خپلې پوښتنې هلته له موږ سره شریک کړي او تاسو دا هم کولی شئ چې د ایمیل د لارې چې دا وخت تاسو ته به ښکارېږي د تلویزیون په یا سکرین باندې به تاسو ته ښکارېږي تاسو کولی شئ خپلې پوښتنې له موږ سره خپل نظر له موږ سره شریک کړئ او دا هم درته وایم چې نن په خپرونه کې شپزي هم تاسو لرو او یلدا جانه کوشش کوي چې زر زر آمادګي هغې ته ونیسي ځکه چې نن زموږ کوم میلمانه راځي ما تقریبا 2015 کې کله چې زه راغلی وم په هغه ورځو کې زه دلته وم او د هغې په باره کې مې خبرونه ډېر زیات ویل هغې د سړک په سر باندې یا په غاړه باندې خیمه وهلې وه یقینا ستاسو ذهن ته به یو عکس راځي صحیح ده نو که ستاسو ذهن ته عکس راځي چې دا څوک او که ما ته د هغې لږ داسې صحره یادېږي چې ډېرو خلک هغې ته ورغله چې هغه څه وخوري څه وڅکي خو نه هغه ویلي چې نه ما سره بېانصافۍ شوې ده او چې هر څه خبرې قضیې وه هغه تاسو ته معلومه وي او هغه تر اخره په خپله خبره باندې ولاړه وه نو د هرات وکیله ده نو نن به د هغې سره مرکه لرو ډېرې پوښتنې ترې لرم تاسو به هم ترې لرئ نو بارکزۍ صاحبه په خپرونه کې له ما سره میلمنه ده نو تاسو هم کولی شئ خپلې پوښتنې نو دا وایي که نه کله کله یو انسان صحره ستا په ذهن کې د یو واقع سره راځي نو زما په ذهن کې د هغې صحره د دې واقع سره چې زه افغانستان کې یعنې کوم زه هغې د نوم سره اشنا شوې یم نو دغه یو خبره زما په ذهن کې پاتې ده نو هغې سره به نن ډېر ښایسته بنډال لرو خو دغه غواړم چې ولاړ شو اشپزخانې ته او وګورو چې یلدا جانه چی موږ ته پخوي یلدا جان سلام نجیبه جان خوب هستی؟ ما خوش آمدید ما خوش آمدید یک سلام به تمام بیننده‌های عزیز آرزو دارم مثل همیشه خوشحال سرحال و شاداب باشید دوستای عزیز من امروز به شما چاینز پخته میکنم در برنامه گذشته چکن چامین پخته کردیم یعنی چامین سبزیجات ولی چاینز است چاینز با تخم مرغ است دوستای عزیز که اینجا ما یک پاکت آش مکرونی داریم 5 عدد تخم مرغ داریم 2 تا مرچ دلمه یک سبز و یک سرخ شکر اینجا ما خلال ریزه کردیمش سیر است مرچ تازه است نمک عادی است مرچ سرخ است مرچ سیاه و نمک چینایی می باشه یک دفعه بریم سعی کنیم چې دا خواړه په څو اوبو کې جوړیږي راځئ چې وګورو چاینیز هګۍ لازمه مواد آش یو پاکټ 15 افغانۍ هګۍ 15 دانې 15 افغانۍ ډولمه مرچ 2 دانې 60 افغانۍ تازه اوږه او مرچ 10 افغانۍ ترخه کچپ د ضرورت وړ مرچ او مساله د ضرورت وړ اوکې نو اوس به ګورو چې دا څنګه پخیږي دا څه نوم د څه شي هګۍ بله چامن چامن چکن چامن هم میشه که باز چکن به حساب مرغ میشه حالا ما میتونیم تنها چامن بگوییم چامن تخم مرغی دوستای عزیز آب ماندیم که جوش آمد آب به همیشه براتون گفتیم ماشه که آب مندازین باید از یک 2 قاشق ماسخوری روغن پرتین به خاطر که آشتان هم دیگر نچسبه آش مثل برنج واره صاف میکنیم بعد از اون دیگه میگیریم کم روغن مندازیم تخم مرغ رو کل شده یک کاسه مشکنانیم لط میزنیم خوب زردی و سفیدیش گرد شود بعد از اون تخم مرغ داخل دیگ برک انداختیم تخم که پخته شد کپگیر یا امرای قاشق به توته میکنیمش دوستای عزیز بعد از اون گیره توته کردیم ما اینجا مرچ دلمه داریم مرچ دلمه خود مثل خلال زردک واره باریک باریک خلال میکنیم مرچ دلمه را سرش اضافه میکنیم سیر ما را از تراشک میکشیم اضافه میکنیم مرچ تازه را بعد از میایم نمک عادی مرچ سرخ مرچ سیاه و نمک چینایی را اضافه میکنیم آش خود که قبلا صاف کردیم او را هم دیش اضافه میکنیم بعد از با هم میکس میکنیم میکشیم دلتان کچپ میخورین دلتان در پولیش چتنی میگیرین دلتان ماست میگیرین نوش جان میگیرین فیسبوک ته مې ولنډه منډه وکړه نو ډېرو خلکو دا کړي چې وکیل صاحب دې ته ورته وایي چې څومره وخت کېږي چې سیاست ته راغلي او دې دوره کې هم کامیابه شوې ده که نه ده کامیابه شوې نو تاسو هم دغه پوښتنې مه کوئ ځکه چې د هغه کله زما خپرونه کې به اوس کینه تاسو ته معلومه ده چې په بنډار کې کله هم یو میلمه راځي نو کله چې هغې سره زه بنډار شروع کوم د هغې نه مخکې یو بایوګرافي ورته ووایي یا څه معلومات موږ ویډیو شیر کوو چې دا غټې غټې خبرې په هغې کې وي صحیح ده نو څه د کار پوښتنه وکړئ څه ډېره مهمه پوښتنه وکړئ او راځئ چې ولاړ شو یو ایمیل خواته چې موږ ته راغلی ده سلام نجیبه جانې وعلیکم السلام شیرشاه له قصبې څخه او دا یې ویلي چې تېرې ورځو کې مې ستا خپرونه وکړه چې ټورنټو کې وه نو تلته سفر ته تللې وې که هلته اوسېږې نه زه ټورنټو ته چکر ته تللې وم او زه هر کال لندن
کاناډا امریکا دې خواته چکر ته ځم. نو دا اول وار نو خو په اول وار مالته خپرونې چې دي د بنډار دا ثبت کړې وي. بیا عمددي د شیرشاه بل ایمیل ده چې thank you for replying. ښه زموږ د ټیم د خوا نه ما فکر کوم چې ریپلای ورغلی دی وایي چې پلیز زما ایمیل نن شپه ده نن شپه وایي خامخا خپرونه کې شامل کړه. دا 15 منټه کم 4 بجې رالیږلې ده او وایي چې زما وړکۍ لور ده شمله جانه هغه به چې دی نو خپل نوم اورېدو دپاره ناستې خپرونې ته. شمله جانې هلو سلام ستړي مشي چطور هستی خوب هستی صحیح ده. نو دا د ستاسو ایمیل هم شامل کو. شمله جانې هم خپل نوم واورېدل. ډېره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان همدې سره زه غواړم چې لاړه شم د فیسبوک خواته ځکه چې فیسبوک هم ډېر دوستانو موږ ته کمنټونه پریښي دي او که خوښه مې چې زه هغې خواته ولاړه شم د خلک کمنټونو سره خپل عکسونه موږ ته کیدي دې ځای کې درېږم ځکه دلته کې دا سولو فریم ډېر ښایسته راځي. ما ته کیمرامین ویلي و. ښه حسنا نوري کمنټ به وایي چې حسنا نوری څه وایي صحیح ده. حسنا نوری و وای سلام های گرم زمستانی خود را خدمت شما نجیبا جان قند و مهمان برنامه تان خانم بارگزی و یلدا جان که بسیار عالی آشپزی میکنه. امید که خوب و صحتمند باشین. خانم بارگزی فعلا کتمان نیست در استودیو هستن در دمین روز بلمون سرایی. خب بیا هم سو سلامون آقی تا ورسیدل. تشکر از برنامه زیبایت بسیار دوست دارم همیشه موفق باشین. گرانی نجیبه جانی حسنا نوری از ولایت کندوز ډیره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان. ستاسو د ټولو څخه ډیره زیاته مننه او تاسو هم کولی شئ خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ او بیا هم زما د بل ایمیل خواته چې هغه په خپرونه کې شامل کړم. نو ایمیلونه ډېر دي خاني دا څه وکړم. سلام تا ته او ستاسو میلمه ته دا ایمیل را لیږلی ده. چا نور علي منګل را لیږلی ده او وایي چې زه په کابل ښه نو وایي چې زه سعودي عرب کې یم او ستا خپرونه ګورم او د چا سره د عاطف منګل او سمیع الله منګل سره. ډېره زیاته مننه سعودي عرب څخه د موږ ته دا ایمیل رالیږلی و او همدې سره زما د چا ایمیل خواته وحدت موږ ته ایمیل رالیږلی ده. سلام نجیبه جانې ښایسته ښکاري کله چې خاندې نو زموږ ټول فامیل تاسو سره ډیره مینه لري. ډیره ښایسته دري خبرې کوي. هیله کوم چې همیشه خوشحاله اوسئ. ډیره مننه. کور دی ودان دا بنډار ستانه بغیر ډیر مشکله ده. ډیر ښایسته پروګرام دی. حاجي وحدت یار بارکزی ډیره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان ستاسو د ایمیل څخه او که خوښه مې چې یو وارې لنډه منډه وکړم د انسټاګرام خواته ځکه چې انسټاګرام کې هم موږ ته ډېرو دوستانو دمه خلاص خبرونه د 8 بجو خبرونه د اریانا نیوز ده یو بل خلاص بنډال نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. زما مېلمنه له ما سره ناسته ده خو زه غواړم چې دې نه مخکې هغې سره بنډار شروع کړم. څومره به ښه چې تاسو د ویډیویي کلیپ درښکاره کړم. تاسو ډېر معلومات به لرئ. خامخا سیاسي سحري چې کوم یې هغه تاسو په تلویزیون کتلي خبرونه کتلي او نور نامخدا سوشل میډیا هم شته او د دې هم په خپله نامخدا فعال دي خپل پیج باندې. نو تاسو د دې باره کې معلومات لري خو دا معلومات په دې شریکوم چې که ستاسو ذهن کې کومه پوښتنه راځي کولی شئ چې له موږ سره یې شریکه کړئ. نو راځئ چې ورشو د ویډیو کلیپ ګورو بیا بهتر اسانه کړو. سیمین بارکزی د نظر محمد لور د شیندن د کا ولسوالۍ په یو دیندار او متوسطه کورنۍ کې سترګې نړۍ ته پرانیستې دي. نوموړې خپل مورنۍ سیمه کې خپل د وړکتوب شیرینو خاطراتو کې بوخته وه چې د سره پوځیانو یرغل وکړ او د جنگ لړۍ یې پیل کړه او هغه یې مهاجرت ته اړ ویسته. سیمین چې له ماشومتوب نه ډېره خورا
حقوق او زکات نه برخمن و هیڅ کله ونو شو کولای چې پر دې ځړنیون کې هجرت او له هیواد نه په لریوالي باور وکړي خو چاره نه و میرمن بارکزی خپل کورنۍ سره ایران ته هجرت وکړ خپل ابتدایي او ښوونیزې زده کړې او لوړ تحصیلات په ایران کې پای ته ورسول کله چې په ایران کې و سره د خندونو او تحقیرونو هغه د مهاجرینو د حقوق غوښتنو له هڅو نه لاس وانه خست ځکه چې د مهاجرینو د حقوق غوښتنې په بنسټونو کې یو فعال غړی و تر ډیرو کلونو پورې فعالیتونو ته دوام ورکړ او همدا چې په هیواد کې د اوضاع مخې بدلون راغی خپل کورنۍ سره بیرته ګران هیواد ته راستنه شو میرمن سیمین بارکزی خپل د زده کړو په پاملرنې سره د مبارزې طلبي روحیې سره له هر څه اړینه په ټولنه کې د ښځو د فعالیت په لړ کې له پایل نه د مدني فعالیتونو د بنسټونو په جوړښت سره په بیلابېلو سیاسي ټولنیز عرصه کې غړیتوب پیل کړ دا چې ډیره کارکونه او ټولنیزه شخصیت او نوموړي رسنیو له پلوه هم فضا هواره کړه او د مصروفیتونو سره سره تل د بیوزلو او غریبانو له حقوق نه دفاع کول او کوي او د دې کلونو په لړ کې د میرمن سیمین بارکزی هڅه دا و چې افغاني پیدا شوی میرمنې خپل غږ اوچت کړي او خپل د حق غوښتنه وکړي په دې فعالیتونو هم اکتفا و نه کړه نو په نهایتیاوم کال په انتخاباتو کې د ډیرو میرمنو او ځوانانو په غوښتنه د هرات فرهنګي او یو خیراندیشي سیرې په توګه ګډون وکړ د هرات د ولایت د نمائندې په توګه ملت کور ته لار پیدا کړه همدا چې پارلمان کې د هرات د خلکو د نمائندې څوکۍ لاس ته راوړله دا ورته ډیر یو ښه مناسب فرصت و چې د خلکو له حق او حقوق څخه دفاع وکړي بله لما سرناس ډیره محترمه سیمین بارکزی خوش آمدید سلامت باشین یک معرفی کنم قبل از همه چیز سلام های گرم خود را به تمام هموطنان عزیز چه اونایی که در دیار غربت صدا و تصویر ما دارن و چه اونایی که در کشور عزیز ما این برنامه زیبای شما رو میبینن تقدیم میکنم و امیدوار هستم همه هموطنان عزیزم در کانون گرم خانواده با فامیل به خوبی و خوشی زندگی کنند و همچنین یک سلام گرم به خانواده خود که مشکلات انتخاباتی باعث شده که خیلی چند وقت از اونا دور باشم و یک سلام هم از طرف شقایق جان که پیشترم به من زنگ زدن چون خیلی دور هستن دخترکم از خدمت شما و علیکم سلام و نامش چی است؟ شقایق سلام برتان برسان و شقایق بیا یک ایمیل کو ایمیل ادرس نمی وقت شما میبینین یا یک مسیج به مادر جان روان که نمیجه ما بخوانم که اونام پیش ذکر شده و ما ببینیم شقایق بر شما چی مسیج میمانه برتان ما هم خبر شیم خب ما دیدیم که نام خدا از اول که از شروع کنم که شما مسافر بودیم مهاجرت عروسی کردین باز آمدین همیشه گفتم میشه باز جامعه ما با خانما بسیار مشکل است و در یک وطن که بیا که اونمو کلش شما ببینین که جور نیست از امنیت گرفته کل مشکلات خانما می داشته باشه باز عروسی میکنه باز میایه به میدان که کار کنه به وطن خود به مردم خود حتما یک سپورت قوی باید داشته باشه کی شما را زیاد حمایت کردن؟ خب هر انسانی که میخواد رشد کنه اول اعتماد به نفس خود او فرد شرطه و وقتی که انسان اعتماد به نفس داشته باشه و هدف پاک و مقدس که خدمت به وطن رو داشته باشه طبعا خداوندم کمک میکنه و در پهلوی از این فامیل بسیار مهمه فامیل و دوستایی که شناخت کافی از او فرد می داشته باشن و من خوشبختانه خانواده رو در پهلوی خود داشتم. در افغانستان که آمدی چی را دیدی که میخواستی که نمیرم و جور کنم و اونا او خودت مجبور که میبخشین که ما بیخی دیگه داریم مو رقم از ما را جور میکنم ترانسلیت میکنم اصلا زبان خب سوال من است که چی را دیدی که او به خودت مجبور ساخت که باید سیمین جان بیایی و کار کنی چی بود؟ خب منظورتون داخل سیاسته یا کلن کار؟ نه کلن پیش از سیاست ما در یک قرنی زندگی میکنیم که فکر میکنم خانم ها نیم پیکر جامعه رو تشکیل میدن و فکر میکنم حال و حتی سالهای گذشته هم طوری بود که باید خانم ها کار میکردن فعالیت میکردن و هر کن نظر به رشته تحصیلی خب به اون مقطع باید کار میکرد و من هم نظر به تحصیلاتی که داشتم و ژورنالیسم خیلی علاقه داشتم یک مدت به میدیا کار کردم بعد از او وارد سیاست شدم و همون برنامه سیاسی رو که پیش می بردم نزدیکتر شدم به دنیای سیاسی
و از طرف دیگه قانون اساسی افغانستان به زنهای افغانستان اجازه داده بودن که بیان وکالت کنن از هزاران نفر و زن دیروز افغانستان با زن امروز بسیار فرق داشت و یک امید شده بود به زنای جامعه افغانستان که زن اگر بخواد تلاش کنه توانمندی داره و قانون هم بهش اجازه داده. و وقتی من میدیدم که مشکل نبود به خاطر که اولاد داشتی، فامیل داشتی؟ خب طبعا هر کاری مشکل هست، ولی باز هم میگم انسان که یک هدف کلی داشته باشه و میخواه در آینده مطرح شه و برم مشکل نبود. همیشه کوشش کردم به محیط کار یک کارمند خوب باشم و وقتی به خونه برم یک مادر خوب باشم. به خاطر ما در عکس‌ها دیدیم که شما رفتین در سرک در کوچه که مردم دیدین، نمی ترسیدین به خاطر که سکیوریتی مشکل از زیاد؟ اتفاقا خیلی به مشکلات برخوردم. خب بازم به گفته بیشتر خب برمیگردم. کسی که میگه برای به دست آوردن چیزی باید چیز را دست بدی، اگر ریسک نکنی و همیشه احساس کنی که خطرناک اگه به عرصه قدم بگذاری خب طبعا انسان موفق نمیشه. به اون خاطر اعتماد به نفسم زیاد بود و جز خدا از کسی نمیترسم. فکر نمیکنم کسی بتونه مانع کار من بشه. ما سوال به خاطر کردم که اون خو معلوم است که ما بدون از خدا باید نه از کسی بترسیم و نه میترسیم، اما وقتی که اولاددار باشی باید یکم ذره در فکرش می باشی که خدا ناخواسته اگر من نباشم اولاد دیگه بسیار دقیقاً شیرین هستن. اینه می یک به خاطری سوال کردم. خب پس میم در این سوال که شما را در برنامه‌ام گفتم نه که زدی هستین، زد میکنین؟ بستگی داره موضوع چی باشه، بعضی وقت خیلی شدید. ما دیدم، ما گفتم برنامه که شروع میشد، ما گفتم در 2015 مثلا ما که خانم بارگزیه، خب دیدم گفتم به یادم است که بیخی شما نه چیز خورده بودین نه نوشیده بودین و در اونمو خیمه بودین. ما در وقت در نیوزی چیز باز ما که کاری بسیار سخت است، به حد و به اندازه و حالی که فکر میکنم که در او حال که خودی بودی که بسیار وضع شما خراب بود مگم اولادارم بودی بازم سرگپ خود استاد بودی، ای به خاطر که یکم ذره زیدی هستی یا ای بود که نه؟ خب زندگی خودش مبارزه است، مخصوصا کسانی که به سیاست قدم میگذارن. من خواستم به همه مردم افغانستان به خصوص زنها نشان بدم که یک زن برخلاف گفته هایی که میگن زنها ضعیف هستن و همیشه حق ناتلف شده. زنها ضعیف هستن، زنها بیعقل هستن، زنها ایره موضوعات شنیدیم. خواستم به همه ثابت کنم زن خیلی قویه، حتی در بعضی موارد از خیلی مردها قوی تر هسته. گرچه من احترام دارم به همه برادرها خوب، ولی این حقیقتی که همه باید بپذیرن و وقتی که وارد سیاست میشید دنیای مبارزه است و زمانی که حق یک انسان تلف میشه، اما وقت شما یادتون هست همه ملت افغانستان به یاد اینه که بهترین چوکیار برای من میدادن، اما من خواستم ثابت بکنم که یک زن میتونه مبارز باشه، مبارزه کنه و رأی مردم معامله نکنه. یعنی زنای افغانستان معامله گر نیستن. برعکس بعضی مردایی که در افغانستان وجود داره که ما هر روز امیدوارم خفه نشه کسی، این حقیقتی که ما هر روز شاهدش هستیم. وقتی منافع شخصی فرد میآید فوراً پشت پرده معامله صورت میگیره. صحیح. نام خدا 7 برادر که دو خودت برآمدی به سیاست. دیگرایش برادرها چرا نی آمدن؟ دیگه خواهرت چرا نی علاقه‌مند سیاست شدن؟ خب همه کوشش کردن در خانه یک شر هست، همون سیمین هست. دیگران مثل من شر نیست. باز وقتی که اینمی مشکلات دیدی یگان وقت برات نمیگن که سیمین جانی چی را خود در این مشکلات انداختی؟ ما سعی کنیم در خانکت اولادای خود هستیم. خبرت ایدامه ورکم خدا وقت دمه دمی خواه تزو به بیت رازو زما وقت کار نکی.
یواری بیا شراغلاس خپرونه بنډاله نجبې سره او د مې د شلو هغې نه مخکې موږ د شقایق جانه چې د سمین باریکزۍ لور ده او دغه چې د انتخاباتو په وجه باندې مور نه ډېر لرې پاشونه ما ورته ویم شقایق دې موږ ته ایمیل وکړي او زما چې اگر ایمیلش رسیده باشه خو ایمیل ګورم خو ارزمزار شریف خو اینه خب سلام نجیبه جان، من شقایق هستم. برنامه هایتان را همیشه میبینم. بسیار دلم به مادرم تنگ شده، از طرف من بغلش کنید و ماچش کنید. دیگه ای باید من کار کنم دیگه. با اجازه تان. خب ایرم به خاطر شقایق جان سایس و یک ماچم کنیم که باز نه دیگه گریان نه دیگه گریان نه. به شقایق جان و شقایق جان خوش باشین و در سایت ادامه بتین و خوش به گپ باشین که مادرت هم شما را زیاد دوست داره و این میاله که چشمایش اشک پر شده و واقعا ما برات بگم که ما از فامیل خود در می باشم ما میفهمم چقدر پاچا باشی اما نه گریه نکنیم لطفا که با شقایق جان اونجا ناراحت میشه سایس و بسیار سخت از دوری از فامیل اما چی کنیم وطن ما شماست اگر ما میخواهیم که کار کنیم این قربانی را باید بتیم شقایق جان و ما منتظری هستیم که خودت در سایه هراتم بله بله خوشتر از نباتم بله بله من بچه قالین بافم قالین رنگ می بافم. سلام برسی یلدا جان، خوب هستی؟ بخیر نجیبه جان؟ سلام علیکم. سلام علیکم. وکیل صاحب خوب هستین؟ بخیر؟ صحتتان خوب است؟ چی حال دارین؟ خوب هستین ان شاء الله؟ شکر که برنده شدین. خیلی خوشحال شدیم که برنده شدیم. مرا شناختین؟ نه متاسفانه نشناختین؟ تو کم شاروخ خان خونی چی تا خلق پیژنی؟ تو کی تا خلق پیژنی؟ ما رو نشناختین. اقا کمپاین کردیم با وکیل صاحب که ایران بانی بگه نشناختیم. چی؟ خب شرمنده دوستا خیلی زیاد بوده متاسفانه. کمپاین کردیم براش عکسای شده دیوالا ما چسباندیم. اوه باز میتونی که برام بگویی که انتخابی نشانی چیه و نمبری چیه ویلش نشان انتخاباتی بشه. خب از یادم رفتم آخه با یک وکیل کمپاین میکردیم با 20 تا وکیل کمپاین میکردیم. خب سایس بیخی بیزنس جور کرده بودی نه؟ خب ما میفتیم هیچ کس از پیش ما جگرخون نشه با کل ایش کمپاین میکردیم. خب اول باید بری اون مکاسا که باختن پیش اونا پیسه بگیرین. خب کدام موایی که باختن بیچاره کلش از مطبوع قزار هستن از خانه خود نمبراین. کاش که ما برم ولو تی رقم بادیگارداش از پیش نبریم. خب به خاطر رنگ دم کم در زیاد سیاه گشته ده امروز. کی رنگ ما تو سفید بودم شیرپیره وری بیخی مرا پنیر در خانه میگفتن. عکس یک کاندید دیگر را بردم که در پشت موتر بچسبانم دریور که برآمد گفت من ببویم خودش خدا کاندید کرده یک سه تازه است مرا یک موتر یک بوتل مبلای نداره سرم خالی کرد. اوه من حالی یادم اومد شما کی هستین. اوه نجیبه جان اینا خیلی کار کردن. بگیم چجوری؟ یعنی می آمدن نزدیک دفتر من میشدن. اتفاقا من چند تا بچه‌ها رو وظیفه داده بودم که کسانی که کمپاین میکنن ببینیم کمپاین نه چه رقم، چون دوره دوم بود کم یاد گرفته بودم از دوره گذشته. شما همون نبودیم که نزدیک دفتر ما میشدیم عکس ما رو میکندین باز می آمدیم عکس میزدیم باز به دفتر دیگه را میرفتیم عکس ما رو پس میکردیم عکس اونا رو میزدیم. از ما هستن آفرین شناختین اونا مو هستن که چیلی قروت می آمدیم ما خوب که چیلی قروت ها میداد ما خواست خاطر پیسه نامدیم نجیبه که مرا پیسه بتا نمیتیم نتین او دوگاه کجا داد کی بتا خیره خب مگم ما کارم دارم مگم یک کار داریم ما کار دارم ما کار میکنم مگم بندیوالای ما کلش منتظر هستن میگم ما رای دادیم مال ما رو در کار نمیگیره. خب چند یک دوستش نامشه بگی 45 دانه بیکار است. کلش 45 تا دوست ما بیکار است. کلش منتظر وکیل صاحب است. با 20 تا کمپاین کردیم 19 تاش نبرد. دغه تاسو دغه کنم زه تاسو زم زه پکارش په دې خبرونه ونیسم تاسو چې یو بل زغمل یو بل توقعات ډیر زیات دي کنه. وکیل صاحب چطور کنم واره بگیم؟ شرمنده دیگه برای اینا بگیم که من خو وکیل مردم شدم که نظارت کنم بر اعمال حکومت. من خو وزیر کار و امور اجتماعی نیستم. شرمنده در ریاست جمهوری خو ولگه سر ما کمپاین که تا پیسه را نگیره مگه ما کمپاین کنه. های این راست است اینو می رقم هستید پیشتر واقعا متاسفانه خب
از این بدترا ما روزهایی رو دیدیم، شاهد روزهایی بودیم که باز میاین یک نفر به 20 تا دفتر کمپاین میرن و به هیچ کدوم هم رای نمیدن و اصلا رای هم ندادن متاسفانه. و وقتی که برنده بشی اولین کس هم اونها زنگ میزنن که مثلا من حدود 3000 رای گرفتم، نزدیک 3000، ولی 10,000 نفر به من زنگ زدن که خانم باریکزایی خوب شد رای ما ادر نرفت. خوب شد من رای خراب نشد و این خود دیگه. اینه میگه پا هست دیگه. پیش از اینکه می رفتیم بریک، ما از شما پرسان کردم که 7 دانه برادر نام خدا و خواهرای اونا بر کدام وقت نمیگه که ما سعی کنیم که آوشتوکای خود نه این مجد خانه شیشته هستیم، گرم و درمون متراحت زندگی میکنیم و خود سرگردان کردی از اولادا دور از خانه، دوری طرف بوده و طرف بره. اینمو تو یک چیز برات نمیگه با جواب خودت چی میباشه؟ والا اکثر وقتا که خیلی بعضی مشکلات ها و زندگی سرم فشار میاره و خود من حس میکنم دیگه، احساس میکنم خسته شدم، توان کم شده، همه میگن این رایی که خودت انتخاب کردی ما رو ببین، آرام به گفته شما. باز من بسیار سر عصبانی میشم، جنگ میکنم امرایشان و میگم بالاخره یکی باید قربانی بده و شماها خیره حداقل. خب اونا میفهمن که زحمت زیاد کشیدم و احترام دارن، ولی کلا به باور هستن که توانمندی خوهر اینا زیاده. من فکر میکنم بیننده حالا خواهد گفتن چرا خانم باریکزایی از خود تعریف میکنه، همش شما هم تعریف من هم تعریف، ولی واقعا در جامعه افغانستان برای زنها حتی اگه یک استاد مکتبم باشی بازم باید بهش قهرمان بگی. در این موضوع ما خودت گپ میزنیم، ما از زیاد آزرده شدیم، دماغلو دمین و روز تو رازو. یوار بیا شراغلاس خبرونه بندار لنه جبی سلام دی سره زما د بندار فیسبوک پاڼې خواته کمنټونه ډیر راغلي دي، خو یو کمنټ ما ویل چې تاسو سره شریک کما آکاشو صحیح ده. آکاش څه وایي؟ نه آکاش نو. کمنټ ډیر جالب و. دا څه شي نه کمنټ لاړ دومره ستاسو ډېر کمنټ راځي، هغه ډېر ښایسته کمنټ، هغه عکس یې اوس ځان وپېژنې وی لیکلي وو وایي 4 کاله کېږي چې زه نجیبې ته میسج او کمنټ کوم او نجیبه چې ده نه پیدا کردم آکاش بود. خب دا وګورئ ښه آکاشه څه وایي؟ خیر از 4 سال میشه که نجیبه را میسج و کمنت میمانم، مرا میبینه و کامنت مرا نمیخونه. اشتباه کردید، ما خود 4 سال نمیشه که برنامه را شروع کردیم بوده، او برنامه که بودم او را 4 سالش پورا نمیشه. فکر کنم از برنامه میلیونر میگی از او وقت که ما بیا هم ساس خاطر ازم پختنی تا ما سال پیش از اینکه ما با بریک بریم سوال اینمی بود نه که زن در اینمی جامعه ما اگر او استاد باشه، تیچر باشه، هم باش در اینمی جامعه بد میگه، اگر او دکتر باشه هم خوبش نه، مثلا گپ میزنه سر او باز که دست سیاست بیایی یا دیگه باز هم گپ. علتش چی است؟ ما چی رقم هستیم؟ اول خب متاسفانه هنوزم جامعه افغانستان یک حالت مرد سالاری داره و از اون قدیما که مثلا در خانه اگر 5 تا دختر بوده 5 تا پسر، همیشه کوشش شده یا یک پسر بوده 5 تا دختر، از اون یک تا نظر خواسته شده در خانه
و دخترها هیچ به نظر کسی نیامدن، همینطور رشد کردن تا داخل جامعه و حتی در سیاست. مثلا مردایی که در جامعه ما است وقتی که میبینه که زن عقلمند است یا از مردا که خوب کار میکنه یا زیاد کار میکنه، این سر غیرتش بد میخوره. این میوره نگاتیو یا منفی میسازه و او باز دی مجبور میشه که زن بد بگه. البته یک موضوع دیگه هم که اکثر دوستا این گپ نمیگن که من همیشه واقعیت میگم، این است که زنای افغانستان زیاد هم دیگر حمایت نمیکنن. اول خانم ها خانم سرکوب میکنن. مثلا به یک دفتر یا اینجا یک جایی هست که یک زن فعالیتش خیلی زیادتره، او دفعتا رئیس میشه، اولین تخریبی که میشه صف خانم ها میشه. او از روزی که آقای فلانی پس شد یا آمد اصلا دفتر به هم ریخت و ایگپا. و تا زمانی که ما زنها هم دیگر پذیری نداشته باشیم، به خوب باور نداشته باشیم، طبعا مردها به ما باور ندارن. مشکل عمده ای است. و حتی من متاسف هستم که در پارلمان افغانستان 4 سال من بودم و هنوز هستم. به می 4 سال من 3 دوره خود به هیئت اداری کاندید کردم. زنا متاسفانه تخریب میکردن زمان و هیچ خانومی، هر خانومی هم که خود کاندید کرد رای نگیره. زنای در افغانستان نمود زنده در گور شده میرن، پیشرفت نمیتونن و مردان نمو است که یک گپ که زنا مثلا میخواین که یک لار بیاره یک چیز مگم وقتی که میبینن که زنا حمایت نمیکنه به خاطر که در بین خود دیگه بخیلی است، اونمو سر تندور که جنگ میباشه، اول نان مپخته میکنه باز اونمو چیزا در هر طرف است و حقیقت است. خب یک دیگه چیز سوال از شما میکنم، در افغانستان نه شما اینا میخندین نه یگان وکیلاست اونا که باز ما میخوایم باز میگه که نیکت خنده نکنی خنده من باز ما میگم چرا نه باز اونا میگم نه منگا شخصیتی و باز خلق من پس خبری که مردم گپ میزنه. چرا گپ میزنه؟ عالی وکیل شده به ایماناست، تو انسان هستی یا مثلا در هر جایی که باز با شخصیت چی مانه؟ با شخصیت دوزی نکو، کسا نکش، صحیح رشوت نگی، ای با شخصیت است. خنده کنی که دی شخصیت چیز ضربه نمیرسه، باور کنین حالش. شما پرسان میکنیم خب مردم در جامعه ما مثلا اگر یک وکیل کالای شیک بپوشه چرا پوشیدم، وکیل خنده کرد چرا خنده کرد، وکیل در رستوران رفت او در رستوران نان میخوره او چرا ای تو هستی؟ گفتم این هم برمیگرده به خود اشخاص. مثلا یک خانم چرا من شخصا همین چیزی که 10 سال پیش بودم همون رقم تغییر نکردم. چرا باید آدم حجاب حفظ کنه؟ ما الحمدلله مسلمان هستیم، اما بعضی چیزا آدم خوش داره، نظافت، پاکی رو و بعضی زینت‌های خانم هاست که باید باشه. و من همیشه با بعضی همکاران خب میگم خانم ها که چرا این رقم شما چرا فکر میکنیم داخل سیاست آمدیم فقط باید به قول شما پیشونی ترش باشه، اصلا سنگین. ولی من زندگی برای خود خیلی راحت جور کردم. مثلا مردم ما که چی که منافقت زیاد عادت کردن. مثلا شما ششته بودین پیشتر آمدین ما شما گپ زدیم خنده کردیم، ایمیل دختر تا خواندم در چشمایت اشک آمد. یک آدم نرمال باشه، اوریجنال باشه، این نمی اوریجنالیتی است. من یگان وقت خنده میکنم، یگان وقت دلم چی میشه گریان میکنم. مگم او کسا را که از شب و روز سالها شما دیدین که یک رقم هستن هیچ تغییر نکردن و نمیخندن و چی این منافقت است، بخاطر او اوریجنال نیستن. او اوریجنال نیست که شما خوش میشین. و از ده خبر تاسو بیا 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 کومه چې دا تاسو لګ د خپل ځان پریدي چې ژوند وکړئ سم نورمال نور. مثلا باراک اوباما ما یو خبرونه کې کتل آلن شو کې هغه په خندا خوشحالي راځي. دا اوس کاناډا کې چې د جسن تروډو هغه بوکسر هم دی، هغه تیاتر اکټر هم دی، هغه پرایم منسټر. سیدا هغه ته مونږ او تاسو د دروغ او منافقت د دروغ او شخصیاتو خوړو دا چې زبزان د سیونی سم سنگین وي. مثلا دا زما سر نه سره دسي دا زمونږ او تاسو کور دی. کوشش وکړئ چې خپل هغه خلک چې مطرح دي د خپل فامیل وګړي وګڼئ. او کله چې خپل فامیل وګړو د فامیل وګړي خپل منځ کې خاندیم، ټوکې م کوي، یو بل ته خفه کېږي، مسترو کې اوښکې م راځي. اونمو رقم است نیم نورمال مردم اونمو رقم. خب
آشپزی رو یاد دارین؟ متاسفانه کم. خوب یا نه. خب و خوراک دلخواهت چی است؟ معمولا من سبزیجات زیادتر میخورم اما یک غذای به نام باقالی پلو او کدی سبزی و یک نوع باقالیه پخته میشه و ماهیچه رو زیادتر دوست. یلدا جان شناخت؟ بله باقالی پلو بسیار خوشمزه و کلش ترکاری با می باشه. نه ایره باید یک غذای ایرانی است و هراتی. هراتی ایرانی که به هرات زیاد پخته میشه. او ایره منیو بگی باید پخته کنیم گتشان خاصه است. و برای ما خودتون بگین که خودتون فیت هستین، جیم میرین یا رژیم میگیرین؟ به خاطر که ما براتون بگم، ما که اینجا آمدیم یک سال نان افغانی یعنی خوش زیاد خوشم میاد. باز یگان وقت من زیاد میخورم. اینجا در افغانستان مردم برنجم زیاد میخوره. باز میشه که چاق میشم، شما چاق نمیشین. نام خدا فت نگاه کردین چطور؟ من از اول ورزش میکردم و به خانه ورزش میکنم و کوشش میکنم از طرف شو برنج نخورم. خب خانمای نمی وقت میبینه شما را برشان بگین که ورزش چقدر مهم است. زنای ما در خانه کار میکنه میگه زو خود ما کار میکنم جای جارو کردم ظرفا رو شستم دیگه ورزش برای ما ضرورت نیست. چی فکر میکنی؟ نه واقعا میگن عقل سالم در بدن سالمه. وقتی انسان ورزش میکنه من به خورا خود توصیه میکنم فقط یک هفته اونا ورزش بکنن، خود اینای تاثیر هم در روحیه، روان، جلد، همه چی خو میبینن و من مطمئنم که ورزش ادامه میدن. و فکر کنم که سبزیجات خوش دارین و امروز ویجیتیبل چامن هم پخته کرده آشپز ما. و خب شما گفتین که مواری قطعا نیستین در آشپزی. باز آشپزی یلدا جان بسیار خوبش است، بسیار خوب آشپز هم هستن. خب بر ما بگوین که رنگا را کدام رنگ خوش دارین؟ من رنگ سفید زیاد خوش دارم، سیاه، سفید و آبی. خب بیشتر سفیده. چی فکر میکنی که سیاست در افغانستان چی آسان است؟ خیلی سخته. نه تنها در افغانستان، به همه جا سخته. سخت است. مگه ما به افغانستان به خاطر گفتم که افغانستان، هند، پاکستان تقریبا یک رقم هستن. دما راغلاس خبرونه بندارلنه جبی سره او دې سره زما د ایمیل خواته مونږ ته چاله لګلې سلام تاسو ته نجیبه جانې پماګرانې او تاسې ښاغلي میلمنې ته او یلدا جانې ته او خاص کار ستاسې مزاحم همسایه ته دا ملاقیه دی سعی کو ملاقی مال مردم ایمیل د ایمیل سلام روان قامت خو ډېر ښکلی پروګرام جوړوئ زه ستا ډېر زیات مینهوال یم مننه او څوک یې نوم خو دې خپل نه لیکلی خدای دې په نیکه که نوم خو به دې لیکلی او دومره زیات مینهوال چې نوم نه لیکلی خو دلته چې راغلی ده ایمیل راغلی عبدالقیوم فکر کوم چې عبدالقیوم به یې صحیح ده ډېره زیاته مننه سلامونه نجیبې ته او ګرانې میلمنې ته یلدا خور ته هیله لرم چې روغ جوړ یاست تاسو پروګرام ډېر په مینه سره ګورم مننه خالد بختیار ډېره زیاته مننه خیر اوسې همدې سره ځم د یلدا جانې خواته او تاسو ګورئ چې دا ویجیټیبل چامن هم تیار شوي دي ډېر ښایسته از اونجا میبینیم برنامه که باز میکاپ ما خراب میشه سیمین جان ما اونو موجه باز میش جان میکنیم سیس اوکی امده سرزم در فیسبوک خواهد سیده او فیسبوک وی فیسبوک خواه او فیسبوک کې دا د چا نور محمد ستانکزی څه وایي صحیح ده دی وایي سلامونه نجیبه جانې پوښتنه مې داره چې بارکزی صاحبه په پښتو باندې خبرې کولی شي او که نه او د شکریا بارکزی سره خو اړیکې نه لري میگه شکریا بارکزی از شما چی میشه و فکر کنم باز خاطر تخلص میگه سرنیم و گفته که پشتو گپ زده میتونین یا نه کی بودن اینا؟ نور محمد ستانکزی
جناب سانگزی صاحب تشکر از سوال شما. خانم شکری باریکزی یکی از دوستام هست، به قوم باریکزی هستن. ما متاسفانه چون کلان شدم به ایران، تحصیلات ما به ایران بوده، به پشتو ضعیف هستم و نمیتونم خوب صحبت کنم. اما کل افغانا رو دوست داره؟ عاشق همه افغان هستم. Exactly. و زه همیشه دا خبره کوم چې موږ او تاسو باید دین راوځو د ژبونه نو اله به زموږ وطن جوړیږي. موږ یو بل ته مینه ورکو د یو بل او دا غټه خبره ده. او به تر ازمه دی خبره ته که خودت ما در بین خود یک شفر داریم ما سیمین جان. خوب شما نمیفهم، شما رو نمیگیم. خیر است شما در اینمی تشویش باشید. یک فیلم است در که ما در اندش میگه تو فهمیدی که ما چی تو از اونجا فلانی نمو ویلن میگه تو در نیمی سسپنس به مرداز. ولی ما شما در سسپنس ماندم که چی شفر از بین ما و سیمین جان نام شما بسیار مقبول است و برای من یکم ذره مشکل بود وقتی که پرونانس میگم دفتر. گفتم چرا سیمین است، چرا یاسمین نیست؟ گفتم یاسمین برای من آسان بود که سیمین جان معنیش چی است؟ خب باز تعریف از خودم نشه ولی نام سیمین یعنی البته کمی به من شبیه او خیلی زیباست، به معنای ظرافت. واو. خیلی معنا داره. من باز دوستا برن سرچ کنن ولی بیشتر ظرافت و پاکی و دقت یک کسی که همین معنا داره. معنای خوب داره. نیست صحیح. و اگر بر ما بگوین که عالمه خو یک شما رو متوجه کنم طرف یک گپه که به شقایق سلام روان کردین، با 2 نفر دیگر روان نکردین که چرا؟ شیدا جان و احسان جان عزیز من سلام زیاد میگم، مطمئن مال برنامه رو دارن میبینن و اونا دلشون برام زیاد تنگ شده مسیج کردن و نه بر ما ایمیل نکردن. نامشون چی بود؟ احسان و شیدا جان. شیدا جان و احسان شما ایمیل نکردین. من فکر نمیکنم پشت مادرتان دق شدین. شقایق این ایمیل کرده به ایمان است که پشت مادرش دق شده بوده. خب احسان 9 ساله است و شیدا جان هم 13 ساله. به خاطر من فکر می‌کنم شقایق جان به نمایندگی از کلشان. خوب باز به ایمان است که دیگه احسان جان دیگه بسیار نازدانه است دیگه. هر 3 تا ولی احسان کم بیشتر نیم. اینه میرم میخواستم ما موری پروگرام جو کردم. ما یک برادر دارم. ما همیشه به مادرم میگیم، ما خواهر هم میگیم نه بچی تا زیاد دوست داری. میگه نی برای من یک اسینه سیکو نه بازو چی میگه خیر دی آقا یو دیر منگارتی ولی منگو برا منیو داوز منگه نه من بسیار تشکر که آمدین. خوشتم از دیدن تان و خدایی که تاسو منگ بندر نه خوان وری از تاس تا بزودی خواته و یک ناره یک جای میگیم افغانستان زنده باد. سیسه من یک جمله دیگه میگم. تشکر از برنامه زیبا شما. خیلی دوست داشتم نجری جان نزدیک ببینم و خانم یلدا جان آشپزی شما رو هر روز از برنامه میبینم. جا داره در این هوای سرد تشکری کنم از نظامی ها و اردوی ملی، پلیس، کسانی که لباس رسم میپوشن تا ما و شما به آرومی برنامه رو ثبت کنیم. زنده باد افغانستان. زنده باد افغانستان. پرفیوم بسیار خوب دیگه دفعه برام میاری.